اجرایی رئیس د رسنیو او خبریالانو د ستونزو د اواری په وړاندې د حکومت پړتوب منی، خو خبرداری ورکوي چې هیڅ یوه دولتي اداره دا حق نه لري چې خبریالان او د رسنیو کارکونکي د دوی د کار له امله نیغ په نیغه وګواښي. عبدالله عبدالله د سه شنبې په ورځ په کابل کې د رسنیو د ازادۍ د نړیوالې ورځې په مناسبت په جوړې شوې غونډه کې د خبرو پر مهال په افغانستان کې د بیان ازادي د خلکو په ځانګړي ډول د رسنیو د کارکونکو د قربانیو لاسته راوړنه وګڼله. یک نقطه را برتان میگم که از طرف دولت، از هیچ نهاد دولتی، از هیچ اداره دولتی نباید به خبرنگار مستقیم زنگ زده شود که تو چرا چنین گفتی به هیچ خبرنگار. هیچ کسی در هیچ مقامی حق نداره. خاغلی عبدالله دغه شان وویل چې امنیت د خبریالانو یوازینۍ ستونزه نه ده، خو د رسنیو او خبریالانو د خوندیتوب په هدف حکومتي هڅې روانې دي. د افغانستان له خپلواکو رسنیو څخه د ملاتړ د ټولنې نای د معلوماتو له مخې د 2014 زیږدیز کال له پیل راهیسې په بیلابیلو امنیتي پیښو کې په دغه هیواد کې 8 خبریالان وژل شوي، 40 تنه نور ټپیان او د ډیریو په وړاندې له تاوتریخوالي هم کار اخیستل شوی. خو د افغانستان د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت وایي چې د خبریالانو په وړاندې د تاوتریخوالي د څیړلو په هدف د ولسمشر د دوهم مرستیال سرور دانش په مشرۍ کار روان دی. عبدالباری جهانی په کابل کې د رسنیو د ازادۍ د نړیوالې ورځې په مناسبت جوړې شوې غونډې ته وویل دوی هڅه کوي چې دا لړۍ چټکه شي. د وروستیو پیښو او ننګونو احساسولو وروسته د ملي امنیت شورا، اطلاعاتو او فرهنګ وزارت، امنیتي ارګانونو او ساسو ژورنالیستانو استازو د رسنیو او ژورنالیستانو د مسؤلیت د طرز العمل مسوده نهایي ته چې په دې نږدې وخت کې به تر قانوني مراحلو طی کولو وروسته عمل ته وړاندې شي. په ورته وخت کې د رسنیو د ازادۍ د ورځې په مناسبت بیا د ولسمشر محمد اشرف غنی په خپور شوي پیغام کې چې ازادۍ راډیو ته رسیدلی راغلی چې افغان حکومت د رسنیو څخه د ملاتړ او د بیان د ازادۍ د بنسټیزه کولو په برخه کې د پام وړ ګامونه اخیستي دي. په پیغام کې دغه شان ویل شوی چې د رسنیو د ازادۍ د پیاوړتیا په هدف د ده او میرمن غنی لخوا نادر نادری د بیان د ازادۍ د سفیر په توګه نومول شوی دی. د بیان ازادي کوم چې د بی پولي خبریالانو د ټولنې د روسي راپور لمخې د نړۍ په 130 هیوادونو کې افغانستان 130 ځای خپل کړي، په 13 کلونو کې د حامد کرزي او محمد اشرف غنی د حکومتونو د لومړۍ درجه شوارونو څخه او ده.